امریکا غږ آشنا تلویزیون د نن شپې د خبرونو سرټکی. د امریکا کانګرس ته د اوکراین د ولسمشر د میرمنې وینا. اولینا زلنسکا وایي د روسیې یرغل د اوکراین خلک کړولي دي. د طالبانو په لاس د نیول شوي استرالیایي ژورنالیست لن او دانل سره مرکه. اغلې او دانل چې اوس په اسلام آباد کې د اوله بنده خلاصه شوي، د امریکا غږ سره د مرکې په ترڅ کې ویلي چې د طالبانو لخوا تر فشار لاندې نیول شوي وه. او د جنوبي کوریا د موسیقۍ د مشهورې ډلې سره د امریکا د ولسمشر لیده کاته. دغه ډله په امریکا کې د آسیایي نژادو خلکو په ضد د کرکې په وړاندې د عامه پوهاوي د لوړولو هڅې کوي. هیله ده د خبرونې تر پایه موږ سره اوسئ. قدرمنو لیدونکو سلام، نن پنجشنبه ده، د چنګاښ دیرشمه او د 2022 کال د جولای 1 زه ښایسته سعادت لامیمه. د امریکا په کانګرس کې د اوکراین د لومړۍ میرمنې د خبرو مهم ټکي زما همکار احمد الله ارچوال تعقیب کړی دی چې جزئیات به تاسو سره شریک کاندي. په افغانستان کې د القاعده د فعالیت په تړاو د ملګرو ملتونو د رپورټ بیلابیل مهم اړخونه د خبرونې د میلمه د افغانستان د امنیت شورا د پخوانی ویان رحمت الله اندر صاحب سره څیړو. اندر صاحب او ارچوال صاحب، له تاسو نه مننه کوم. هیله لرم زموږ لیدونکو تر پایه موږ سره مل اوسئ. لومړی خبر، د اوکراین د ولسمشر میرمن اولینا زلنسکا د امریکا کانګرس ته ویلي چې د روسیې یرغل د اوکراین خلک کړولي دي. بلخوا د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف ویلي چې په اوکراین کې د روسیې پوځي اهداف اوس دغه هیواد په ختیځ پورې محدود نه دي. په دې اړه زما همکار احمد الله ارچوال چې همدا اوس د کانګرس د ماڼۍ له مخې را سره مل دی ټول جزئیات راغونډ کړي دي. ارچوال صاحب، ستړي مشئ. پوښتنه دا ده چې په خپله په اوکراین کې همدا مهال د جګړې له اړخه څه حال دی؟ ډیره مننه شایسته جانې. اوکراینی چارواکو په خارکیب کې د تازه جګړه د جګړې او په جګړه کې د دوه کسانو د وژل کېدو او د نه نورو د ټپې کېدو خبر ورکړی دی. یو ځایي والی ویلی دی چې په دغه جګړه کې وژل شوو کې یو کوچنی هم شامل دی. بلخوا د برېټانیا دفاع وزارت ویلی دی چې روسي ځواکونو په دونباس کې خپلې جګړې ته دوام ورکړی. د برېټانیا دفاع وزارت زیاته کړې ده چې روسي ځواکونه په دونباس سیمه کې مهمو زیربناو ته ورنږدې شوي دي. په ورته وخت کې د اوکراین لومړی میرمن په واشنگټن کې د نوموړي کانګرس ته په خپله وینا کې د اوکراین د جګړې د قربانیانو انځورونه او دغه ویډیوګانې وښودلې. نوموړي په یو احساساتي وینا کې چې د امریکا کانګرس ته وکړله، له امریکا د نورو مهماتو او وسلو غوښتنه هم وکړه. پرون د چهارشنبه په ورځ د امریکا د کانګرس غړو د اوکراین د ولسمشر د میرمن اولینا زیلنسکا خبرې په چکچکو بدرګه کړې. هغې وویل که څه هم په نړۍ کې د ولسمشرانو میرمنې د پوهنې په څیر سولهییزو مسلو ته پام کوي، خو د روسیې په لاس د اوکراین او د دغه هیواد د خلکو تباه کېدو دا مجبوره کړې چې دې مسلې ته پام وکړي. زه نن د داسې څه غوښتنه کوم چې مخکې مې تصور هم نه کاوه. زه د وسلو غوښتنه کوم، د چا په خاوره باندې د یرغل دپاره نه، بلکې د خپل کور د ساتنې او ژوندي پاتې کېدو دپاره. زه د هوایي دفاع د سیستمونو غوښتنه کوم څو د راکټي بریدونو له امله په زانګوګانو کې د ماشومانو د وژل کېدو مخنیوی وشي. په داسې حال کې چې میرمن زیلنسکا پر اوکراین باندې د روسیې د یرغل له امله د رامنځته شوي انساني کړاو تصویرونه ښودل، په مسکو کې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف وویل چې د روسیې د پوځ پام اوس یوازې د اوکراین په ختیځو سیمو پورې محدود نه دی. لاوروف همدارنګه تور پورې کړ چې اوکراین د سولې په خبرو کې جدي نه دی. دوی به هیڅکله هم داسې څه وړاندې نه کړي چې د جدي خلکو د جدي توجه وړ وګرځي. موږ لا وړاندې دا موضوع درک کړې ده. د امریکا د وسلوال ځواک د لوی درستیزانو د کمیټې رئیس مارک میلی د روسي ځواکونو د پرمختګ په اړه پوښتنې ته په ځواب کې وویل: په لنډه توګه به یې ووایم، د جګړې زیانونه زیات دي خو لاسته راوړنې یې ډېرې لږ دي. د ډانباس او لوهانس په سیمو کې ورو جګړه روانه ده. ستاسو د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا ډانباس له لاسه وتلی دی، باید ووایم نه، تر اوسه نه دی بایلل سوی. د امریکا د دفاع وزیر لوید استین وای پر اوکراین باندې د روسیې د یرغل 15 میاشتې پوره کیږي. د اوکراین پوځ جګړه کوي
او د کیپ مقاومت لا هم روان دي. احمد الله چوال، آشنا تلویزیون، واشنگتن. سپین خبرې د مهمو خبرونو او ورځنیو مسایلو په اړه د کارپوهانو او صاحب نظرو څېړونکو تاوده بحثونه هر ماخام د شپې د اتو نه تر نهو بجو پورې د امریکا غږ آشنا رادیو پښتو او دری مشترکه خبرونه. تاسو دا خبرونه د امریکا غږ د ساتلایت له لارې په ژوندۍ بڼه لیدلی او اوریدلی هم شئ. تاسو د امریکا غږ آشنا تلویزیون پښتو خبرونه ګورئ. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي استازولي یوناما ویلي چې د 2021 کال د اګست میاشتې له نیمایي څخه د 2022 کال د جون تر 15 پورې په دغه هیواد کې 2016 تنو ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتی ده. په نیویارک کې د چهارشنبې په ورځ د ملګرو ملتونو د ویان مرستیال فرحان حق خبر اعلان ته وایي چې سره له دې چې د 2021 کال د اګست له نیمایي څخه د 2022 کال د جون تر منځ په وسلوال تاوتریخوالي کې د پام وړ کموالی راغلی، خو دوی 2016 ملکي تلفات ثبت کړي دي، 1000 وژل شوي او 1414 تنه نور ټپیان دي. د ښاغلي حق په وینا د ملکي تلفاتو زیاته برخه هغې وسلوالې ډلې ته منسوب شوي چې ځان په عراق کې د اسلامي دولت په نوم معرفي کوي او افغانستان ته څیرمه د خراسان په نامه ورزیاتولو په ښوونځیو، عبادت ځایونو او د ورځني ژوند په بېلابېلو ډګرونو کې خلک په ځانګړي ډول د مذهبي اقلیتونو پیروان په نښه کوي. According to the report, while د راپورونو مخې په تاسې حال کې چې چارواکو د بشري حقوقو د ساتنې او ترویج په مخه ځینې ګامونه پورته کړی دي، لکه د پخوانیو حکومتي چارواکو او امنیتي ځواکونو بخنې، د خزو د حقوقو پاړه د دسمبر د 3 نیټې فرمان او د بندیانو سره د چرن پاړه قانون، ترڅنګ دوی د بشري حقوقو د پراخو سرغړاونو مسولیت هم په غاړه لري. د طالبان د سرغړاونو په لړ کې زموږ اداره د خزو د حقوقو تر پښو لاندې کول هغه مهم اړخ بولي چې خزو ته تر ټولو زیات زیان اړوونکي تمامیږي. بل پلو د میتا ټولنیز شبکې چې فیسبوک او انستګرام یې برخی دي، امریکا غږ ته د طالبانو د حکومت د ملي رادیو تلویزیون د فیسبوک پاڼو او انستګرام د حسابونو بندول تایید کړل. د میتا ادارې د افغانستان د ملي رادیو تلویزیون د پاڼو د بندولو د علت معلومولو په اړه د امریکا غږ ایمیل ته په ځواب کې ویلي چې دغو پاڼو د هغوی د تګلارې خلاف محتوا خپروله. د میتا ټولنیزه شبکه وایي چې د یو شمیر سیمه ایزو او نړیوالو متخصصینو سره په دې اړه له سلام مشورو وروسته ټولو توافق کړی چې دا پاڼې تاوتریخوالي ته د دعوت او د مخالفانو د سرپرې کولو، له بشري حقونو څخه د سرغړونې او د ښځو او نورو په ضد د ځپونکو پالیسیو د توجیه کولو په ګډون د خطرناکې محتوا په خپرولو کې دخیلې وي. استرالیایي خبریال موضوع ته براشو. استرالیایي خبریال لن او دانل وایي چې طالبانو پرې په زور اعتراف کړی چې خپل دقیق راپورونه بیرته واخلي. میرمن او دانل چې د رپورټ چمتو کولو لپاره کابل ته تللې وه، طالبانو د 4 ساعتونو لپاره د استخباراتو په ریاست کې توقیف کړی وه. هغې ویلي چې طالبانو ورڅخه په زوره اعتراف اخیستی او ورته ویلي وو چې که د ټویټر له لارې اعتراف ونه کړي زنداني به یې کړي. طالبان تاسو په کابل کې توقیف کړی وای، دلیل یې څه و؟ طالبان وویل چې ما د یوې ژورنالیست په توګه نه پیژني. دوی غوښتل چې د تیر یو کال په اوږدو کې زما د راپورونو له امله مې وترټي. غوښتل یې چې زه د یو ټویټ له لارې اعتراف وکړم چې زه د افغانستان او افغان کلتور په هکله په هیڅ نه پوهیږم او دا هر څه چې ما لیکلي بې بنسټه دي. مڅ څنګه کابل ته ولاړې په داسې وخت کې چې هغه تاسو د ژورنالیست په توګه نه پیژندلې یاست؟ تر هغه چې زه هلته نه وم رسیدلې دا یې نه و راته ویلي. په لندن کې د افغانستان سفارت ماته د رسنیو لپاره د اعتبار وړ ویزه راکړې وه. کله چې هغوی ویزه راکوله رانه یې غوښتنه وکړه چې یو سند لاسلیک کړم او ومنم چې خطر په ځان منم. نو دا ځکه چې په لندن کې د افغانستان سفارت د طالبانو په واک کې نه دی، د مخکنی جمهوري نظام سفارت دی. خو زه پوهېدم چې کولای شم کومه ویزه چې راکړل شوې ده پرې هغه واته سفر وکړم او په ښه توګه مې د رسنیو لپاره ویزه اخیستې ده.
کله چې زه د کابل هوایي ډګر ته ورسیدلم ټول معلومات مې راجستر کړل او ښه چلند را سره وشو. په سبا مې د بهرنیو چارو په وزارت کې هم په افغانستان کې د خبریالې په توګه ځان راجستر کړ. زه پوهېدلم چې دا یو اړتیا وه. هیڅ وخت مې ځان په افغانستان کې د خپل حضور په اړه په ناسمه توګه نه دی معرفي کړی، بلکې د یوې مسلکي ژورنالیست په توګه وم. په کابل کې چیرته یوړلې؟ د استخباراتو د عمومي ریاست استازي زما مېلمستون ته راغلل او هغوی د ملي امنیت عمومي ریاست ته یوړم او هلته یې د څلورو ساعتونو لپاره ساتلی وم. How were you released and څنګه خوش شوي او څنګه له افغانستان څخه ووتلې؟ Well, they asked me دوی راته ویل چې که د دوی د غوښتنې سره سم اعتراف د ټویټر له لارې خپور نکړم زنداني به مې کړي. بیا وروسته یې زه اړ ایستم چې وایم کوم څه چې زه کوم سختګي دي او زه د افغانستان په کلتور او تاریخ باندې نه پوهیږم. وروسته له هغې چې دا ټول کارونه یې وکړل داسې معلومېده چې اغه څه چې د دوی مشرانو غوښتل اغه تر سره کړل او ډاټمن شوی دی. بیرته میلمستون ته راوستلم. راته ویل چې اوس آزاد یې، په هیواد کې هر ځای ته چې ځې غواړې تلای شي. راته ویل چې موږ به درته اسانتیاوې برابرې کړو. ما ورته یو ځای وښود چې هلته تلای شم. ویل نه، هلته نشي تلای. نو فکر مې وکړ دا به غوره وي چې هیواد پرېږدم. نو له څلیرشتو کمو ساعتونو کې مې دا هر څه چې مې ولیدل د طالبانو د استخباراتو کسان را سره و، ما هیواد پریښوده. له کله نه چې د طالبانو په توقیف کې ومه د خپل موټر چلوونکي او هغه کسان چې ما ترې نیول کېدو وړاندې ورسره کتلي و په اړه معلومات نه لرم. نو زه احساس کوم چې د طالبانو د څار سیستم پیچلی کېږي. هغوی دا زده کوي چې څنګه پر اطلاعاتو او د خلکو په فکر او د بیان پر آزادۍ څار ولري او هغه څه چې خپله غواړي لا پسې مضبوط کړي. دا غوره وه چې ما هغه ځای پریښی وای، ځکه داسې احساس مې کاوه چې هغوی زما تلیفون او زما حرکتونه څاري او دا یوه ننګونه وه چې زه ورسره مخامخه ومه. څومره وخت کېږي چې په کابل کې کار کوي او ماموریت دې څه و؟ له 2001 کال راهیسې کله ناکله په افغانستان کې راپور جوړوم. د 2001 کال په اکتوبر کې کله چې امریکایانو د سپتمبر 11 پیښې له کبله له القاعده ډلې سره د طالبانو د لاس لرلو د غچ اخیستنې په موخه برید وکړ، زه په مزار شریف کې وم. د نړۍ د دوو مهمو خبری آژانسونو د څانګې د مشر په توګه مې کار کاوه. تیر کال بیرته افغانستان ته ولاړم تر څو د جګړې د وروستیو میاشتو په اړه راپور جوړ کړم. د اګست پر 15 نیټه څو ساعته مخکې له دې چې طالبان کابل ته راشي زه له هیواده ووتلم. بیا نه وم ورغلی، خو اوس مې غوښتل چې لاړه شم او پخپله وګورم چې د طالبانو په یو کلنه واکمنۍ کې وضعیت څنګه دی. تاسو په لومړي ټویټ کې لیکلی دی زه د هغه دریو یا څلورو راپورونو له امله بخښنه غواړم چې زما لخوا لیکل شوي چې اوسني چارواکي کم عمر نجونې په زور واده کوي او د طالب قمندانانو لخوا د تنکیو نجونو څخه د جنسي غلامانو په توګه کار اخیستل کیږي. ما دا لیکلی نه دی، دا راته ویل شوي او دا هغه کسانو لخوا چې له ما یې څېړنې کولې او د هغو خلکو چې دوی د تلیفون له لارې ورسره په اړیکه کې و تایید شوي چې داسې ټویټ وکړم. قدر منو لیدونکو لا تاسو نه مننه کوم چې تر اوسه پورې د امریکا غږ آشنا تلویزیون سره مل یاست. د خبرونې بل مهمه موضوع د ملګرو ملتونو د رپورټ له مخې طالبان لا هم د القاعده ډلې سره په اړیکه کې دي. مشر یې ایمان الزواهری ژوندی دی او د غراز یې له افغانستان د فعالیت خبرونه هم خپریږي. د رپورټ په دې او نورو اړخونو د افغانستان د ملي امنیت شورا د پخواني ویاند رحمت الله اندر صاحب نظر اخلم چې مننه کوم ترې موږ سره نن په خبرونه کې مل دي. اندر صاحب ستړي مشه، ډېره زیاته مننه. تاسو د دې رپورټ موندنې په ځانګړي ډول د طالبانو او القاعده ترمنځ اړیکې چې ښودل شوې دي، د افغانستان څخه د فعالیت احتمال یې، دا ټول څنګه ارزوي؟ سلامونه او نیکی هیلې تاسو ته او ټولو درنو لیدونکو اوریدونکو ته. تاسو شاهد یاستئ چې د حکومت تر چپه کېدلو تقریبا دوه درې څلور د زما اوس دقیقه نیټه په یاد نه ده، خو د القاعده یو مشر په زموږ په ولایت زموږ په ولسوالۍ د اندړو په ولسوالۍ کې ووژل سو، د ابوالحسن المصري په نام، د ابوالحسن المصري په نامه باندې.
نو هغه وخت کې هم مطبوعات علما نه پښتنه وکړي چې طالبان او دی القاعده ترمنځ اړیکې څنګه دی بیلیدونکو دی نه بیلیدونکو دی هغه خو په دوه کې لاسلیک هم کړی دی چې دغه اړیکې شلوي. ما هغه وخت هم دا خبره رد کړم او ول چې طالبان او القاعده نږدې اړیکې سره لري، بلکې د طالبانو دی هغه نریټیو لا القاعده سره د اړیکو په بنیاد باندې جوړ دی، ځکه دوی په امریکایانو سره د جګړې پر مهال باندې دا خبره وکړه چې موږ د القاعده مش مسلمان دی، موږ لعمله د مسلمان لعمله طالبان د امریکایانو ته نو شو سپارلی. په همدې بنیاد باندې د هغوی د جګړې اساس هماغه دی د القاعده سره دی غوی دی اړیکو ټینګواله لې غوی سره دی غوی مضبوطواله دی غوی دی افراد او نه تسلیمونه دی غوی دی شلکلنې جګړې اساس جوړوي. نو څنګه به لسوسی طالبان او القاعده اړیکی سره بیل کړی دی یا غوی اړیکی نه سره لګي؟ نو دا د دوه د موافقه خلاف یو اصل دی چې دوی ژمنه کړې ده چې دوی به پلي کوي، خو د طالبانو او نړیوالو اسلامي تروریستي ډلو نظامی او فکری دکتورین اوس په څه وضعیت کې دي؟ آیا طالبان د یو دولت په توګه ستاسو په نظر منظمېدلی او د ملت جوړونې مفکوره پاللی او پلي کولی شي؟ تر اوسه پورې خو طالبانو په افغانستان کې سیستم نه دی رامنځته کړی. ظاهرا دا کاریږي چې دلته یو سیستم شته دی، خو په واقعیت او حقیقت کې هلته سیستم نشته دی. په واقعیت او حقیقت کې هلته کورنۍ مشروعیت نشته دی، هلته اصلا خلق په روان حالت باندې راضی نه دي، رسنۍ سانسور دي، بیان ازادي نشته دی، لکه خلکو نه هغه دی غوي حقوق اخیستل سوي دي، تعلیم نشته دی. تاسو هغه مخکې مو جاستر دی ای خبريالیا خبر خپور کو دغه ټویټونه، یعنی په هر ارسه کې امدا غسي طالبان څو غواړي هغه کوي. دلته واقعیت غږ نه راوځي دی باندې، طالبان دی یو سیستم په شکل باندې کار نه کوي، او نه طالبان تر اوسه پورې سیستم دی، طالبان تر حکومت نه سیستم دی، هیڅ نه دی، یوازې یو ډله ده او واکه پلاټ کسته دی او خلک. بله اندر صاحب، د بهرنیو جنگیالیو او د القاعده په ګډون تروریستي ډلو سره د طالبانو د اړیکو دوام د دوه د تړون څخه د سرغړونې په توګه نورې کومې پایلې درلودلی شي؟ طبیعي خبره ده چې د دې پایلې به بدې وي، بیا به افغانستان په یوه داسې ځای باندې بدلېږي چې هلته به د هر مخرور او مفرور لپاره ځای وي، او افغانستان به بیا د دې په ځای باندې سلنوري نړۍ سره اړیکې جوړې کړي، د نورې نړۍ لپاره به یو غواخي، د دې په ځای سلنوري نړۍ سره خپل اړیکې پیاوړې کړي، هغه اړیکې به نور هم شلېږي، ځکه چې هر هیواد بل افغانستان نه دی ډار او دی خطر احساس لري، او هر هیواد هغه مخرور او مفرور انسان به راځي په افغانستان کې به ځای نسی. بله، کدا اوس کوم سیستم حالت دی همدغه حالت به نور هم پیاوړی کېږي، او د داسې خلکو لپاره چې هغه په نورو هیوادونو کې ګواښ وي افغانستان ته. بله اندر صاحب، د ملګرو ملتونو رپورټ د طالبانو او داعش له لوري د ملکي تلفاتو په لوړو شمیرو هم تمرکز کوي. تاسو دغه اړخ په ځانګړي ډول د پخوانی حکومت د منسوبینو د وژنو او ربړونو په برخه کې تاسو دغه موندنې څومره کره ګڼئ؟ شک پکې کېدای شي؟ بالکل، زه د یونما پر راپور باندې پوره اعتراض لرم، هغه دا موندنې صحیح نه دي. مخکې هم راپورونه نیویارک ټایمز هم خپل راپور خپور کړی دی، کوم کسان څومره چې د پخواني نظام د دولت منصوبین او د پخواني نظام عسکر او نظامی عسکر څومره زیات ځورول شوي دي، یونما پر راپور کې هم موږ نه دي راغلي. ته سلګونو حتی زرو اوړي دومره کسان طالب وژلې دي، بندیان کړي، یعنی هغه شمیرې چې په اصل کې دي د هغه شمیرونه خورا کم شمیر خودل شوی ده. اندر صاحب، له تاسو نه ډیره زیاته مننه کوم، همدغه بحث ته به دوام ورکو، بیا به هم تاسو ته زحمت درکو، په خپلو چارو کې بریالي او سرلوړي اوسئ. مننه له تاسو نه هم.
بل په لاره د متحده ایالاتو د بارنۍ چارو وزارت ویلي چې امریکا د افغانستان بانک د 3.5 میلیارد ډالر شتمنۍ په تړاو د اندېښنو د لری کولو د پاره کار کوي. روس له هغه چې ځینو امریکایي چارواکو د افغانستان بانک له 3.5 میلیارد کنګل شوی پیسو د استفادې د زمينه برابرولو د هڅو خبر ورکړ. اوس د امریکا د بارنۍ چارو وزارت ویلي چې د استفادې په اړه د اندېښنو په لری کولو کار کوي. د دې وزارت ویان نت پرایس تازه په یو خبری کانفرنس کې رسنوي ته ویلي چې په دې اړه بحث روان دی. بحث لاره روان دی. موږ هڅه کوو چې ژر تر ژر د افغانستان د بانک 3.5 میلیارډ ډالر شتمنیونه د استفادې په اړه اندېښنې لري کړو ترڅو ډاډ ترلاسه کړو چې دا پیسې د افغانستان د خلکو په ګټه دي نه د طالبانو. موږ له افغانانو سره کار کوو، موږ له محلي شریکانو سره په فنی کچه کار کوو ترڅو لویو اقتصادي زیربناو ته رسیدنه وکړای شو. هغه څه چې زموږ په باور د اوسنۍ بشر دوستانه ځوابونو د موثریت لپاره لازم ثبات برابروي او ډېری هغه موارد به راکم کړي چې د بشري ناورین لامل ګرځېدلي، هغه چې نن سبا یې موږ ګورو. بیا هم خرالاست. د پاکستان د پنجاب ایالت په ډیری غازی خان سیمه کې د امریکایي سیلانۍ خزي سره د جنسي تیری په تور دوه کسان نیول شوې دي. د ډیری اسماعیل خان د پولیسو په وینا دا پیښه د جولای 12 او 13 ترمنځ شپې د ډیری غازی خان د تفریزای کې رامنځته شوې. د امریکا غاګ د رپورت پر اساس امریکایي خزي چې د جنسي تیری کومه مقدمه یې درج کړې پکې د مزمل او د هغه د یو ملګري نمونه پکې یاد کړې دي. امریکایي خزي ویلي چې هغه د مزمل سره د ډیری غازی خان د تفریزای منرو فورت تللی و او دوی هلته په هوټل کې پاتې شو. په مقدمه کې امریکایي خزي تور لګولې چې مزمل او د هغه ملګری پر هغه جنسي تیری کړی او د هغه ویډیو یې هم جوړول او هغه ته خبرداري ورکړی چې دغه ویډیو به په ټولنیزو رسنیو کې خپره کړي. تر دې وړاندې د هسپانیې اور وژونکو د پنځشنبه په ورځ په زارګوزا او لوګو ولایتونو کې د هغه لګیدلی شدید اور وژنې هڅو ته دوام ورکوي چې د تودوخې په زیاتېدو په وحشي ځنګلونو کې بل شوی. تر ټولو ناوړه اور په زارګوزا کې رامنځته شوی چیرې چې د تودوخې درجه خورا لوړه او تیز بادونه هم ورسره مل وو. د همدې کبله یې د اور وژنې چارې له ستونزو سره مخ کړي. په لوګو کې د هسپانیا د پوځ د بیړنیو چارو د ادارې غړو د هسپانیا په شمال لویدیځه سیمه کې د غرونو په وچو ځنګلونو کې د اور د وژلو زیار جاری ساتلی دی. په زمورا کې د تیرو دوه ورځو په ترڅ کې د دوه تنو د وژل کېدو خبر تایید شوی چې یو پکې یو 9 شپېته کلن شپون او بل هم یو 2 شپېته کلن اور وژونکی و. بیرته افغانستان ته ستنیږو. قدرمنو لیدونکو، څه مودې وړاندې تاسو په خبرونو کې واورېدل چې د نورستان په ځنګلونو کې اورونه لګېدلي وو. داسې رپورټونه رسېدلي چې د نورستان په ځنګلونو کې دا اور د یو شمېر په نشه د روږدو معتادینو کسانو لخوا لګېدلی وو او یو شمېر یې په همدې تور نیول شوي هم دي، خو لګېدلي تورونه پرې نه دي ثابت شوي تر اوسه. دا معتاد کسان اوس د درملنې دپاره کابل ته لېږدول شوي دي او زموږ همکار محمد ابراهیم مومند په دې اړه رپورټ چمتو کړی. د نورستان په ځنګلونو کې د څمو د مخ کې د اور لګیدنې په تور د نیول شوي په مخدره موادو روږ دي له 500 زیات دي. دوی اوس دلته د کابل د ابن سینا د معتادینو د درملنې په روغتون کې دي. د دې روغتون د نشه یي توکو او رواني روغتیا متخصص ډاکټر عبدالجبار شیخ جلیلی وایي دا مجرمین نه بلکې فناشو اخته ناروغان او محلي ادارې کابل ته راړیګلی دي. تعداد مجموعی شان به تعداد 50 نفر می باشد. بعد از معاینه و ارزیابی حالت روانی شان دکتر صاحبی که در موظف بودن و تحت بستر گرفتن و قبول شان کردن که معتاد به مواد مخدر هستن، نه مجرم هستن. یک کسی که معتاد به مواد مخدر باشه هر چیزی که از پیش سر بزنه او مجرم نیست، مریض است. دکتر جلیلی وای چی تر درمل نورسته و بیرته نورستان ته ولیگل شی؟ فعلا تحت بستر پیش ما می باشه، وضعیتشان فعلا خوب است. انشاءالله من بعد از تداوی دوباره به ولایت نورستان واری ازام می داریم. لنورستان څخه پر اړول شو دغه معتادینو کې یو شمیر وایي چې له څو کلونو راهیسې په مخدره مواد روږدي دي او د نورستان د ځنګلونو د اور لګېدل د دوی په وینا لامل سم نه دی معلوم.
دا یو الله درم نه پوهیږو چې سپاخ شوی دلته دا اور لګېدلې ده قصدن چا نه دی اچولی دا اور بس الله خبر دی نو د دې لپاره څوک قانی نه دی نو ساکیان بعض راوړی دي بندیان دي او بعضې هم نیولی دي اوس هم داسې اعتبار کې دي طالبان چې مثلا نیسو ټول بندیان کوه او درې نه خلک ټول راوړی دي کته یو څو نفره پاتې دي هغه هم راوړي دا معتادین وایي چې په نورستان کې نشه یي توکو ته لاسرسی سخت او مخدره مواد ورته له نورو سیمو وروړل کیږي چې باید مخه ونیول شي نورستان یو له هغه ولایتونو دی چې د کوکنارو کر پکې صفر وی محمد ابراهیم مومن امریکا غږ کابل او اوس د خبرونه وروستای خو په زړه پورې رپورت د امریکا ولسمشر جو بایدن د جنوبي کوریا د موسیقۍ د مشهور ډلې بی ټی اس د غړو سره په امریکا کې د آسیایي نژاد خلکو په ضد د کرکې په وړاندې د عام پوهاوي د لوړولو په خاطر کتلی د موسیقۍ دغه ډلې په امریکا او نورې نړۍ کې ډېرې جایزې هم ګټلې او د امریکایي ځوانانو او پیغلو ترمنځ ډېر محبوبیت هم لري پام وکړئ په دې اړه د انیتا پاول د رپورت ژباړې ته د بی ټی اس د موسیقي ډله په نړۍ کې په پراخه کچه مینوال لري او ډېر خلک یې پیژني د جنوبي کوریا د موسیقي د ډلې د راپ یو ډول نصاله سول ځخنیولې تر سومالیا پورې د نړۍ په بیلابلو برخو کې درې اشاریه شپږ میلیارډ ځلې قتل شوې ده هغه امریکا ته د آسیایي ولاسل او د آرام سمندر لټابګانو څخه راغلو امریکایانو د ځانګړي میاشتې د لمانځنې په خاطر راغلي وو هغوی په سپینه ماڼۍ کې د خپل سفر په وروستۍ ورځ د امریکا له ولسمشر جو بایدن سره وکتل او د خپلې ډلې یوه مشهوره سندره یې هم په سپینه ماڼۍ کې ولسمشر ته واوروله موږ ته دا د افتخار ځای دی چې نن دلته سپینې ماڼۍ ته رادعوت شوي یو چې د آسیایانو پر ضد د تبعیض تر څنګ د آسیایانو د تنوع او کلتور په هکله خبرې وکړو د ولسن په تحقیقاتي مرکز کې د کوریا د چارو څېړونکي جین لی وایي د آسیایانو پر ضد د کرکې په هکله د دې ډلې د لارې د عامه پوهاوي ورکول یو ډېر مهم کار دی This is clearly a stand that they've taken against discrimination. دا په ښکارا ډول یو دریز دی چې دوی د تبعیض پر ضد نیولې دي او البته دوی به د هغه تبعیض په وړاندې چې د آسیایانو په توګه دوی خپل ورسره مخ شوې دي او یا هم د دوی په شان ښکارا کیدونکې کسان ورسره مخامخ کیږي غک پورته کوي کله چې بی ټی اس خبرې کوي نو مینوالي ورته غوږ نیسي کله چې دوی د سیشن به پورز سپینې مانې تر اغلی وو نو په سلهاو مینوالې د سپینې مانې د باندې ورته ولاړو ترڅو هغوی للری څخه وګوري هغوی په 2000 شلم کال کې د تورپوستو پر ضد تبعیض په خاطر یو میلیون ډالر پیسې راټول کړي همدارنګ خپل مینوالو ته هم یو میلیون ډالر راټول کړل ویل کېږي چې دغه ډلې زیات شمېر مینوال د 2000 شلم کال د جون په میاشت کې د ترامپ په ویلو غونډه کې په انلاین باندې څوکۍ ریزرو کړې وې چې په دې توګه د ترامپ غونډې ته ډېر کسان ورنه شي د ماریلاند اوسیدونکو آری څو ساعته مخکې د ځای اعتراض لتر څو د خپلې خوخي د موسیقي ډله وویني زما په نظر د وی آسیل اصل امریکایي په توګه د بی ټی اس د ډلې په شان خلک چې د خپل خلکو په ملاتړ دريږي ماته ډېر الهام بخون کېده بی ټی اس په نړیواله ډیپلوماسۍ کې خپل لومړني ګامونه د لومړي ځل لپاره تیر کال کله چې ملګرو ملتونو کې د وینا په کولو سره پورته کړل So many people tuned in. ډېر خلکو د بی ټی اس خبرو ته غوږونی وو او په ناڅاپه ډول یو بشپړ نسل او یو زیات شمېر مخاطبین له ډیپلوماسۍ نه خبر کړل. نو که خبره د ډیپلوماسۍ وي یا د اقلیم بدلون او یا هم د رواني روغتیا ستونزه یا نژادي مسلې وي، دوی پکې خپل مسؤلیت پیژني چې زما په فکر دا یو ډېر ښه کار دی او نورو ته به ښه مثال وړاندې شي. بل شکر جنوبي کوریا د موسیقي یا کی پاپ د دې غړدل او غړي د دې موسیقي پاچاهان دي او وایي د موسیقي د صنعت ریکارډونه ماتوي په خپل هواد کې ډېر سټایل کیږي چې حتی لوړپوړي چارواکي هم دوی پاک له خبرې او باسونه کوي ان تر دې چې غواړي دوی لاسکري خدمت څخه معاف کړي دوی د سیشن په پوراس په سپینه ماڼۍ کې د خبريالانو د پښتنو ته چې ولسمشر بایدن ته د کومو پالیسیو د بدلون وړاندیز کړای ځوابونه وایي غورځنګ د امریکا غږ واشنگتن د بی ټی اس د ډلې ځوانانو ته چې د کرکې په وړاندې مبارزه کوي د بریا په هیله دا خبرونه هم همدلته پای ته رسیږي لستاسو لملتیا هم مننه کوم خو څو شپې وروسته دری خبری خبرونه پیلېږي چې کوربنه سحرجان عزیز ده سحر عظیمی ستړي مشه په خیر راغله
مرانا شایسته جان، سلام بر شما و به بیننده های عزیز. در برنامه امشب علاوه بر تازه ترین خبرها از سراسر افغانستان و جهان، گزارش ویژه در مورد جلسه استماعی مجلس نمایندگان در مورد عملکرد رئیس جمهور پیشین ایالات متحده خواهیم داشت که می‌خوایم